د دې ربیع الاول میاشت چې کوم ده د هغې مناسبت سره دا محفل مقابله حسن کرت چې کوم دی دوی منعقد کړی دی نو دا به نن سټارټ شو او 26 باندې به دا ختمیږي نو دې کې د دې کلي د مختلفو مدرسو نه طالبان راغلي دي او هغوی به خپل دغه به تلاوت به کوي او کوم چې دې کې فسټ راځي هغوی ته به انعام ملاویږي او بیا به فاینل لپاره په دې کې یو سلیکټ کېږي د دې پروګرام د مشرۍ لپاره زه د جامع صدیقیہ چمکنی محتمم مولانا حضرت عبدالمتین صاحب من تجویز کوم امید ہے چطور بتائی بھی کوئی جزاک اللہ الحمد لله الذي في خلقه شؤون وأطوار والصلاة والسلام على نبيه وعلى آله وصحبه الأبرار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف رواه الترمذي صدق الله العظيم زه مشکور یم د چمکنی ټي وي د مشرانو خاص طور پر حضرت نعمت سبحان عاصم الله چمکنی اور داود ټیم د ټولو ممبرانو چې چا د دې بابرکت مجلس د انعقاد دپاره کوششونه کړي دي او انتک محنتونه کړي دي بلا تاخیر زه د دې ښایسته اور بابرکت محفل د افتتاح دپاره اور باقاعده د دې حسن قرات د مقابلې د افتتاح دپاره دعوت ورکوم تلاوت دپاره محمد زنون ولد بنیامین مدرسه تعلیم القرآن شهید آباد چې هغو راشي باقاعده طور پر د دې بابرکت مجلس افتتاح هم وکړي اور د دې حسن قرات مقابلې افتتاح هم وکړي اعجاز الحق جامعہ عربیہ اسلامیہ حاجی دریا خان بابا چې اورا شیر استاد سمه ته خستا आवाज سره قرآن مجید تلاوت فرمای
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن
माशाअल्लाह दाऊद रहमतुल्लाह मदरसा जामिया नतीजतुल कुबरा दोनों कुरान मजीद की तिलावत दावत और सलमान वल्द सलीम मदरसा दारुल उलूम हजरत उमर इब्न खत्ताब सलमान वल्द सलीम मदरसा दारुल उलूम हजरत उमर इब्न खत्ताब जमरोजाबाद मजीद द मजलिस उड़ान दे बोतलो द पारा दावत और कौम आफ्ताब वल्द सैयद मोहम्मद ता
आफ्ताब वल्द सैद मोहम्मद ताल्लुक यो द हज़रत उमर बिन खत्ताब मदरसे सरा दिन रुस्तु दावत पर कौम द कलाम पाक द तिलावत द पारा कारी अब्दुल बाइस वल्द जमाल अकबर मदरसा इब्न अब्बास। माशाअल्लाह दाऊ अब्दुल बाइस दिन रुस्तो तिलावत द कुरान पाक द पारा दावत और को मोहम्मद माज वल्द मोहम्मद अयाज मदरसा इब्न अब्बास। يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا
عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات صدق الله العظيم. ما شاء الله. داو محمد معاذ ولد محمد آیاز درخستا خپل شان کی تلاوت کلام پاک فرمایو. دین رستو د قرآن مجید د تلاوت د پارا د دعوت ورکوم یاسر وقاص تا چا اوراشی اور استاد وړاندې د قرآن مجید تلاوت فرمایي. یاسر وقاص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله لتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا يكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم الله ذكر الله أولئك هم الفاسقون. ولو لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وهو العزيز الحكيم. د قرآن مجید د تلاوت د پارا د دعوت ورکوم رحیم شیر مدرسہ صفا مسجد بلال تا چا اوراشی اور د قرآن مجید تلاوت فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه
يسألك أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ أين المفر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق صدق الله العظيم ما شاء الله آخر کے دعوت ورکو معاذ ولد راحت مدرسہ مسجد ایمان قادہ خیل تا چاوراشی اور آخری تلاوت فرمائی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهم الكتاب المستبين وهديناهم الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على ياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين صدق الله العظيم मुफ्ती साहब देपा पुले नासरा प्रोग्राम बाकी जोड़ो उस बा खपल जजेस साहिबान खपला नतीजा मुरतब कई जजेस साहिबान मौलाना सदीकुल्लाह साहिब देपके कारी मोहम्मद अली साहिब देपके मौलाना मुफ्ती अब्दुल्ला साहिब देबा माशाल्लाह और देर पुले नासरा स्तासो दमा शुमानो नतीजा रोबासी सो पूरे چې نتیجه مرتب شوی دی نو زه مهمان خصوصي خالد وقاص صاحب کوم چې سابقا ناظم او د یونین کونسل چمکني او د الخدمت فاونډیشن مرکزی چیرمن هم دی هغې ته خاص کوم چې هغې راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم
لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. محترم مولانا عبدالمتین صاحب اور په سټیج ناست نور قدرمن مولانا صاحبان مفتی صاحبان او د دین اسلام او د قرآن په نسبت سره دغه ذکر راټول شوي څومره زموږ خواږه بچي دي د سکول انتظامیه مختلف ټیم څنګه چې سوشل ورک ټیم دی چمکني تنظیم چمکني او دقسې په دې شوق کې او په دې عقیدت کې راغونډ شوي ټول بچو السلام علیکم ورحمت الله. د دولت مولانا صاحب ناست اکرم صاحب ناست نمونه رانه صحیح شو فاروق صاحب ناست حسین بھائی زه خو په خواهش مې دا و چې داسې په مینه کې زم دغه روټین کې پروګرامونه دوی ته علم دی چې دغه ګرانه وي خو دا داسې ډېر مختلف نوعیت پروګرام او زموږ د کلي په ډېرو عنواناتو که نه فخر چمکني کیدی شي خو بهرحال زموږ کلي کې څومره مدارس دي دیني علومو تربیتګاهونه دي د هغې د طالب علمان را یو ځای کول او د قرآن شغف د هغه سره د هغې مینه او بیا د هغې اظهار په طور سره تلاوت کول نو ما د پاره د اعزاز خبره ثواب په نیت پکې راغلم. ټیک خبره ده چې اگر چې ما د درې ماشومانو تلاوت واورېدو خو محفل داسې درون او خوږ محفل دی او د الله د نبي صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو کې هم دقسې تصور کې سړی راولي چې نبي صلی الله علیه وسلم عبدالله بن مسعود ته ورته وایي چې ما ته قرآن ووایه د پیغمبر صلی فرمایلي دي چې نمونو کې نه غلطي خو زید بن ثابت رحمه یا عبید حضرت عبید رضی الله تعالی عنہ یا عبدالله بن مسعود رضی الله عنه مختلف صحابه کرام نمونه سیرت کې راغلي چې هغې نه قرآن زده کړو کوي او هغې باندې چې کوم مدارس دي د هغې حوصله افزایي کول غیر خبره دا زموږ مستقبل اساسي دي او په دې موقع باندې خو زه به څه ټول علما ناست دي دیني علومو طالب علمان هم د ما نه زیات د قرآن په دې فهم باندې او د قرآن د تلاوت په ترتیب باندې پوهې دي خو ثواب او خیرونه دي پکې د قرآن مجید یو آیت دی اکثر یې ځان ته مخې ته اقدم هغه دا دی بسم الله الرحمن الرحیم کل بفضل الله وبرحمته فبذلک فلیفرحوا وخیر مما یجمعون چې تاسو خوشحالي منو کوئ په دې خبره باندې چې یعنی د قرآن د علم د زده کړه دغه خبره چې د دنیا د ټولو څیزونه تاسو دپاره دې کې خیر او بهتري ده نو دې باندې خوشحالي مناول که چا دلته بچي ناست دي والدین وي که چا د مدارسو طالب علم کوم دا طالب علمان خپله وي نو دا د ډېره خوشحالۍ خبره ده او د ډېر د عظمت خبره ده. موږ په یو وړوکې دایره کې خو په خپلو خبرو کې تاسو ته به خراج تحسین پیش کړو خو د دې ستاسو دا علم ستاسو زده کړه د ټولو خوږو ماشومانو د دې اساتذه کرامو د دې نه بالا خبره ده نه اوچته خبره ده نو لهذا خپله کوشش او محنت جاري ساتئ. ما ته نعمت سبحان به ویلو ما دا ماشوم چېرته هاسټل کې ځان سره مې اوس تیار راوستو ورته مې دا چې اسم یاسي یو څو ایتونه ووایه خو دا انکریجمنټ ډېر ضروري ده چې ستا تعلق او نسبت د قرآن سره جوړ شي او ته دا په دې پوه شي چې ته به لویږې ته به د دې قوم د دې خپل خاندان د دې خپل وطن د هغې کې به لیډینګ رول ادا کړې نو تا دپاره لازمي خبره چې د قرآن د تلاوت هم او د دې فهم او د دې باندې ځان فیول او د دې نه زده کړه کول خلکو ته رسول هغه الله د نبي صلی الله علیه وسلم حدیث شریف مفهوم دی چې تاسو کې بهترین هغه څوک دی چې خپله څوک قرآن زده کړي او نورو ته وښایي نو دې ته بهترین ویلی شوي خلکو کې بهترین کسان هغه خلک دي. لهذا زه د خپل رخ نه خو دوی سره ما انډرسټینډینګ دا جوړ کړو چې انشاءالله داسې دلته کې څومره مدارسو نمایندګي وي او چې کوم سبا او بله ورځ ستاسو ترتیب وي نو زمونږ په خپل دایره کې دې مدارسو سره پلس د دې کم پوزیشن هولډر طالب علمان دي تاسو ما ته تجویز کوئ زه به انشاءالله هغوی سره تعاون مونږ کوو چې د دې د علم کم ضرورتونه دي تعلیم کم ضرورت دی د دې مدارسو هغه ضرورت چې زه څه کوم سر ته رسولی شو نو خپل دایره کې خپل ادارې نه الخدمت فاونډیشن رخنه د خپل ځان رخنه چې ما څه سپورټ کېږي هغه به انشاءالله زه تاسو سره کوم او دا خپله تاسو په مشورې سره ما ته وایي د انکریجمنټ دپاره د مدرسې دپاره هم خبره کوم زه ورسره د طالب علمانو دا کم ماشومانو تلاوت وکړو د دې دپاره هم او پلس د دې اساتذه کرامو دپاره هم نو انشاءالله زه په دې کې خوشحالي محسوسوم چې دې کې سړی خپل یو رول ادا کړي الله دې پکې خیرونه او برکت وکړي. جزاک الله خپل انعام وصول حقیقت دا چې ټولو بچو ښایسته تلاوت وکړو الله یې ټول زموږ بچي داسې قابل وګرځوي. سیکنډ پوزیشن یعنی دوم پوزیشن چې دې تلاوت کوونکو طلبه کرامو کې واغست هغه د رحم شیر متعلم دارالعلوم صفا مسجد بلال
هغه د راشي خپل انعام دی وصول کی ماشاءالله. د نننۍ مقابله کې فرست یعنی اول پوزیشن رحمت الله متعلم جامعه خطیه الکبرى او د راشي او خپل انعام دی وصول کی مدثر ولد حیات ته خاص کوم چې هغه راشي خپل میډل وصول کی. مدثر ولد فدا محمد. بیا ورپسې یاسر وقاص بیا ورپسې اعجاز الحق. دی پسې آفتاب ولد سید محمد. بیا ورپسې عبدالباعث ولد جمال اکبر. محمد معاذ ولد محمد آواز. معاذ ولد راحت.